رانو فرېږدي بلجه مخارج باري چې تاسې راشئ د دې وطن خوند وګورئ. د انارو د کبابو د مایانو وخت چیرې یاست؟ کله چې مثلا یو څوک دلته راشي ځای نه معلوم، مثلا یو شپه کې یا د لیرې زره ملګرو کندهار ښار ته خو دای راورسېدلو له خیر ان شاء الله تعالی. وګورئ ملګرو ورته وخاندي ماشاء الله ځای مو خالي دي له خیره. کمه دی پښتورګي دي کمه هلو بنتي سلامک سلامک ګود بوي ګود بوي ګود بوي اصلي نیمه مایکل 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 جکسن بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګرو خدای مراوله هیله ده جوړ اوسي، خوشحاله اوسي، وختونه په خیر وي. تاسو به ښایست مینه فال شو پروګرام رافایل سو فلحال د زرغونیا نه اول نمبر لیسې و مخته څه یم روان یم له خیره. نو دا زرغونا نه عالي لیسه ده او په تاسو زه کوشش کوم چې ولاړ سم له خیره پنجوایې ته. راځي تر پنجوایې فریم بس سره سوله کوي تعقیب کوي چې ستاسو لپاره په دې پروګرام کې څه لرم. راځي له خیر انشاء الله. شایستان زرونه سره ولید له خیر ان شاء الله تعالی. کوم چې موږ دان چوک ته څیو نه سره له خیر په مخ کې موږ او تاسو ته په مخه راځي اسمان سالون د ودونو حال. کوم چې مثلا په کندهار کې یو شایسته سالون نستا خو ټاپ سالون شپ ډیزاین او شپ سره جوړ سټایلیش جوړ هغه نو اسمان سالون. خپل وخت باندې ډېر د کسانو درلودونکي دي چې مثلا ډېر خلک ورته څه کېږي پکښې ځایېږي. نو نو ښایسته ښایسته سالونونه هم شته خو بس څنګه کار دی زما خپله خوښ دي. په
بعد سو جان چوک ته رسیدایو له خیره جان چوک ته به سو ورسیږي ان شاء الله. د ایران سفارت هم دی او پاکستان سفارت هم دلته دی. هغه چې دی نادری روغتون دی. چا خبره زاره شهر ته سرپوزی ته او د کندهار عمومي مابس ته څه کیږو دا یو رسیږو پر دې لویه لاره باندې یا پر دې لاره باندې همدغه څه وجود لري. چلزنو ته هم پر همدغه لاره باندې لاره سته. کندهار لوی مابس ته هم پر همدغه باندې لاره سته. سرپوزه خپله په مخ کې ده او زاره شهر ته هم او در دینه چې بیا چیرې بیا میرویس مینه ده او همداسې د چا خبره پنجوایي درایری دا کیسې مونږ یې څه دسته ګوره دا د کندهار مرکزی محبس سرپوزه ده. ګرای دی ملګرو زلمینه رای دی او پاتو سو مر د جګو غرو په سر دی او دا چا خبره شم بیا سر او واه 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 ورته وګورې ورته وخم دی موټر په شګه کې پنځل روانو دا مشته نه ورا کې ما ځګار دی دا دینو دا سر کوزاده په سر کوزې دکانونه دی او هغه چې دا غو پزاکه ده سرپوزیه قزا سرپوزیه ته ودی سرپوزای دا وځ دا پښتنه را دخکې ورورم یو دغه دی دا چې زموږ دا یا دغه دی دلته خو په غبل ورځ باندې چې موږ تاسو ته مالته دی واجی سب سره پښتنه وکړه نوویل سرپوزه ته ولی سرپوزه وایی ویل رو رو پا خواه پا دیه زایی که رو رو دقا چی بوده دقا رو پوزه که دیه تی پوزه که ویلم او پا دقا علاقه که کمچه مثلا یا دا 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 شورمان دیم مصابات علاقه مصابات نو ویدل تا هزاره رو نوسی دل پا خواه وقتو که نو دی بدا پوزه که تا پوزه ویل که چیش بویل نو برا پا دیه خاطر سر پوزه سو نو هر څوک چې معلومات ولري موږ دې کمین کې پریږدي چې دې ته سرپوزه ته سرپوزه ولي وایي ما ته خو یې دا رقم وویل نو نور زه نه یم خبر والله اعلم چې حقیقت همداسې ده او که نه په پخوا وختو کې په دې خاطر نو دا وایي خو خامخه تجربه لري تجربه مو تجربه لري په پښتو کې خامخه تجربه ستا نو دا نه پر چا مې ته اوس مې زه داسې ویل بل روډ به مثلا چې یو یو بیا عمر یو بیا کال عمر درلودي هغه به بل رنگ راته ویل چې وایا هغه به شیرو هغه ته مسافر نو نو ویل زما تجربه ډیره ده یا مثلا یا نه خو نه په خبر دي څنګه نو په دې ویل چې ول پر دې علاقه باندې پښتانه اوسېدل او موږ تاسو الحمدلله ټول پښتانه دا خبرې وکړل نو لازاره دلته نسته نه وه نسته نو ما به جواب کړی ویل مال خلک وایي چې دغه باغونه یا د نیم ارغنده پخوا ګره د هزاره وو ځکه چې د چا خبره موږ یو دغه ته ولاړلو هغه طرفین ته ولاړلو هلته چې وو په ارغنداب کې یو پخوانی کورونه وو چې په هغه کې پخوا هزاره رو نوسیده نمان ولا تسمه پویجی او ده هزاره و کلاپه نمان
ځای چې نو مال بالا تاسو په پېژې مش ولا حق په پېژې بالا چې څنګه مو کار مش نه عمر مدون ډیر نه دی او دا چا خبره په تاریخ کې کېدای شي دا څه راغلی وي او یا شاید مو ولوست نه وي یا مو ولوستلې وي یاد مو نه وي نو په دې خاطر هغه چې دی مرویس مینی مکتب دی او پاتې سودای پسې مارکیټ دی کوم مارکیټ دی دا غفار مارکیټ خو نه دی و دا خو نو جندر ماده السلام علیکم ملګرو څنګه شاس په خیر است بیا ته مشه چې ژوند زګه په خیر د مسافرۍ په خیر سوځه خیر اوسه مننه کوم دی وس ملګرو ته سم پلا رغبړ وکي شو دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکات خیر خیر خیرت شفاورت بخیر السلام علیکم ورګورستړي مو سه جوړو راغت بخیر اس دا پاک مکه چې خوشاله زه دغه وخت پنځوي درې ته د امره ورسه د من خیره نو دا دی پنځوي درې دی پرې پنځوي درې کې دا څه کیسه مونږ درو شروع دی او ته ګورې ګره ځای نه نړولې چې څنګه ګورې سړک ته ټی ګره ځای نه نړولې او ګورې ورته ګورې پنځوي درې ته ملګرو ګرد نه لول جو تر په بل طرف ګرد ګور په ختم دی ګور دای نه لري نخښه را وته نه دی ښه ها ګرد نه لول جو ته ګور پنځوي درې نو یان نوی مارکیټ شو سر دی خلاص هغه باندې ګرځم نه لول ما داری کړی چا قشاتې کورن جوړ کړی هغه بس روغ یا نقشې شروع دي یعنی نړیدا تخریب کاری شروع دي چې نړیې
او هم ملګرو اباتی شروع ده. یو طرف کې اباتی، بل طرف کې تخریب. داسې تخریب چې مثلا پر نقشه جوړ کورونه یا مارکیټونه چې هغه نړیږي، او بل طرفینو ته چې د نقشه څخه وتلي ځایونه یې پر هماغه باندې بس د خیره کار څه دی شروع دي له خیره. واه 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 واه، تر دې ځایه دغه نقشه څه وه رسېدلې وه. زه یې چې زه مخکې وګورو نو دا د پنجوایي نوي انځورونه ور سره ولیدې. ملګرو کمنټ وکړئ د چا دوکان، د چا کور په دغه ساحه کې یې، د چا د پر نقشه جوړ دي، د چا د نه دي، د چا د ونړول دي، د چا د لاپاتې.
هسپتال چتی ماما دا خپل مې کورو فاجاس زور و وطن خاطر مې د وخن وطن خاطر دا فاخر السلام علیکم یا اهل القبور شرق لاس بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته من ګرو خدای مراوله کله د جوړ وسې خوشاله وسې وختونه په خیر ده دا چانانس موټر کوم درکړی خو بیا هم دلته هم شدی انانس فنج بایه بولو سوالی ده بسم الله الرحمن الرحیم جانس بسم الله الرحمن الرحیم نو دا ده جگلون بابا هغه صورت وای زیارت منطقه ده او ده دیره ده بس ټول له خیره سره السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته هم حضور وایست او بس واو کی هم دغه ده شلوزل سکرینه صفه نور با دا چا خبرم المنز هم وکو او پادرسو زیارت به هم وکو نو هیله ده چه بس خوشحال سی لخیر بخاره پده اگه بغل که پده اصان که بسوانی بل که ده زیارت دی دانو نپریدم چه دانو کم کلی دی تشی با معلومات پل ری دا کم کلی دی شاب مشلا زار کان کلی باو دی سی پنجوایه دی بالا پنجوایه دی سوجه درو دا جګر ما باو زار دا ګر وینه خرنی علاقه زغروف ما بنس دا دا چې دی چې درخت مولا زار څه مسوا دا زار السلام عليكم شياس خير زيارات جارو كوي يا ناني دا كان كلي دي دا كم كلي دي كانت وقتها دي دا كم كلي دي دا دا جبلون بابا صح وصوم خبر بسم الله الرحمن الرحيم الله اكبر اجلون بابا رحمه الله عليه تقريبا دديس دديس وزيوان دديس وكالا دا جوب سخو جوب سخو دا کندار ولایت دا خپل مردان او اخلاص مندان او په بلند پنجوي ولسوالي د سپیروان کلی ترغلي دي اجلون بابا رحمه الله عليه شيخ الحديث لي امیر شید فزوی مردان درلودل فزو مردان درلودل تیر دینی کتابونه ویلی واو پاتسو تیر کتابونه شنکری او د اسلام دین د پاره دی خدمت کړی دی په خاطر کاکړ او سینیا او دولت لای دغه له هغه مسید د جی پریز محمد کاکړ په فرمایش شخیر راسی دعا او کافی سم بره ازی دعا وکړه ده کم زایدی او او
بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. بس ايش تي وي شاف غارش درجه بلاد تمشي لازم مش تاكل. طب غارش دردي؟ درده هغه بلا بسرا جوړ کې. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشهيدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه جګلون بابا په کلی مشهور دی. اخواته سپیروان دی خو ګان دا جګلون بابا په کلی مشهور دی. ها وای دا سپیروان اول کلی دی مشهور په جګلون بابا په زیارت باندې دی. دا علاقه سپیروان خو اخواته خو دا سپیروان اول کلی دی. مثلا کلی سپیروان ته ځي اول کلی دا سو هغه شي کوم ځای دی. دا ګومباته دا په خوا به مو چې ته ګورډ په خوا نه ځای نه ته دا جوال وس خلما نه ته په خوا نه ځای نه ګور دې ځای ته راغلی اس کایا ولا وس خو انده وس خا ما خبر اخلي نو ته په قبرو په سروانه انا اريم خلل بسم الله الرحمن الرحيم. توره شپه ده او شو ده تازه خټنه جوړ کړی ده نه ده هغه تور دی فامیلي ځای دی سړی ته راځي راځی کله چې مثلا یو څوک دلته راشي ځای نه معلوم مثلا یو شپه کوي یا د لیرې ځای راغلي نو باره دلته هم کیدای شي ګزاره وکړي غرمه یې مغاس یا باران یې یو مشکل یو شی خبره کوي کیدای شي دلته راځي مزی لاره تلی ده راځي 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 باره یو کس نو واخ دا دې ملګرو دا جګلون بابا زیارت مو را سره ولیدی اوس نو ملګرو د خیر څه کوو انشاءالله تعالی د دې ځای څخه حرکت کوو عینو مینې ته او په عینو مینې کې ماخستان دا چا خبره یو څه د خارجو څخه مسافر راغلی دی میلمانه او پاته سو هلته ځو له خیره خو دلته دوې خبرې دي لکه مې ویډیو درته وکړه که مې نه درته وکړل خو بله خبره دا ده چې هلته کیسه وکړه وره وسه راکړه ځي نو له خیره انشاءالله او تعالی بس مینه پال شو لایک کمنټ او سبسکرایب کړئ ترځي له خیره الحمدلله اوس دل کا پاچا دا دی ملګرو سپیروان د سرکل یاول هغه هم دغه ده چې ګلوم بابا زیارت چې ملګرو کندهار ښار ته خو نو دا یې راورسېدلو له خیر انشاءالله تعالی
ماما جانا جگات وانا کی ورورا زری چه زان ویدار کی شا نو تا جکرم بعد زارت مو کی ز ویدار اس بیا ز سیری زل بیا زانا د خیر وس بد افتر تا ورسو برا بیا مل بستیا تا بلاش سیری زین زین بسم الله الرحمن الرحیم ګورو په خیر اغلاس هله د جوړو سی خوشاله او خوشاله اوسی په مجرد چې په موږ ورته کې یخ مخته دی روان مال ته موږ ځای من باندې یاره ماما دا یو دا دوا یعنی دا دوا زره دا درې زره دا څلور زره دا پنځه زره ده شپږ زره ده اووه زره ده اته زره ده نه زره ده لس زره ده یوولس زره او ده دوولس زره ده سل افغانۍ ده دوه سوه افغانۍ ده درې سوه افغانۍ ده څلور سوه افغانۍ او ده لس افغانۍ بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو خدای مراوله هله د جوړ وسی خوشاله وسی وختونه په خیر وي تاسو به ښایست ژوندګي به په خیر وي السلام علیکم حضرته بسم الله الرحمن الرحیم الله دې راول ستړي مو شي څنګه شایه بخیره څنګه سو تیار سو ما غوړې نو ملګرو لایټینګ ولا به ده خیره اغله مل خیره سره د ملګرو کرا او پاتاسو واړه مچ دا شایسته ځای په تاسو باندې وینم له خیره او د کبابو میله ده ځوانان دا جدل تخته دي له خیره دی څه کوي ترتیب سره برابر دی واه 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 دا دی ماشاءالله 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 مقصد زپا کباب من پیرم باید سم خوندور پخیس یا انشاءالله سم بپخیش
یو واش پای خشته کړو یا نه می خشته کړی شه دا خشته ولا نه دی دا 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 د چیشته پسې دی دا کارته پسې دی و شه هغه د چرګ هغه د چرګم د کوپچې او د کوپټایو صبر ګورو د چرګ او د پسې کبابونه دی له خیره او پاته شو ملمنه او مسافر رسیدلی دی لومړی به د دسه خپل کو السلام علیکم حاجی صاحب ستړي مسه الله پچا دراوله الله مراوله شه په خیر الله مراوله واخ په خیر دي یاران راغلي دي نو بس د کبابو مله د حاجی صاحب دی راغلي دي نو ځانون را رسوي کنه یاست الله دراوله کاکا زو ستړي مسه څنګه شه په خیر دا غره کم تورته ګرځ د ګلان بغل ته نه زه روز د خاص په ګلان کې پلان کې سړی چیرې وای په ګلان کې ته خدای د ګلان کې لا رسوي په ګلان کې نور خوشا په خیر رسیدله الله دې اباد لره بس ګور چې دلته دا راورسه د خیر صدا شایسته وطني کباب د بلجیم څخه راغلی دی او پات سو حاجی صاحب له جرمني څخه او د دې تر څنګ نور ملګری دي ځنې د دې ځای دی او پات سو ځنې مسافر دي بس نو هغه چا خبره مسافر خو نو پر موږ او تاسو باندې حق لري او بای چې دې ته ولا کور جوړ کو د دې تر څنګ توکي تکالی او مسخري ور سره کو زکه چې پس له ډیر وختو خپل وطن ته راغلی نو بای چې همداسې پاته نشي ساعت یې تیر سي شوروا تیار ده ځي چې ملګرو ورسو شوروا له خیر سره وګور ماما څه سو ماما ماما سلام علیکم څنګه ښه بخیر وخت بخیر دی ژوندګي بخیر ده تا څونده بخار دی ماشاءالله ماشاءالله خدا غې پورا به کار نه دی غټ کارونه دی نو ما وای د غټ خلک غټ کارونه دی دا د شایسته شوربا هم د خیر سره تیار کړې ده واه واه ماشاءالله ما ما شوربا ته خپل تیار کړې ده چی شي شورا چی ولې دا د تورکا ما زه تورې ژ دې ورو ډېر شې مې ولا شو دې کله رومې دی ها مرشک دی ها ورکه ورمشې ها ادرک دی وژه ده پیاز دی نو بنا دا شوربا ده والا واه واه ماشاءالله ماشاءالله شوربا دی په ګلاس کې وشه کړه او ماما خدای شي شوربا ته را کړه د خیر چې صدر توام خیر وژه پر ده وکړه خوش بو اسمه هغه خو شیر دی ور ورجه شیر ماما ورجه دې څنګه پخ کړی دی تاسو موږ ته ساده د کورو جوړ دی او کنه ساده ورجه واه دا برېش کنه ور کړی دا و او دا برېش کنه وګوره نن نه لا چې ما چې مونږ راځو دی واه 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 نن هغه ماما له لاس شپږ زده دا بیا بل ماما دی از موږ ماما پکښه واستې دا دی بازګه دا وایې دی واه ماما د خیر سره شوربا مو دا کړل او ورته ما دا کړل له خیر ماشاءالله ماما دی ماما دا وکه خیر مو شه ماما څنګه شه په خیره وخت په خیر دی ژوندګي په خیر ته شه الله دې اباد نن به نو را سره ستړي شه دا څه خبره ملګری ملمانه ډیر غلي دی یا بخښه بنو که قربان شه الله دې جنت کې شکر خیر اوسه هو ګورې ملګرو ورته وخاندي ماشاءالله ځای مو خالي دي له خیره کمه دې پښتورګې دي کمه پښتورګې مې ارسي و دا هغه مولا تاسو ته دي ما ته ایشي څورا کمه کبابي پنځره کمه به ان شاء الله پنځره کمه واه واه ماشاءالله مصد چر کباب دی پس کباب دی او پاته سو پشته ورګی دی نه د الله خو نو ډیر مخور دی بین جم مسافر ته خو پیغام پریږد ورور مل ملګرو ته جانډه دا ګرځي ګوري یارانو فریش دی بیل جمو خارج باری چه تاس راز دا جه وطن خوند و گوری تا نارو دا کبابو دا مایانو وقت چیری است اتو تلافو گرده کیور چه خلاص خدا ارمان چه وکی دا غشوان دا غس استفاده وکی طولو تاو هم داری گوره برکم را لی یعنی بات او یعنی بندی روشنایی سوا دستا بخبره که روشنایی براتا دا مایز زنون را رسوی ماجی زانو نره رسوی لخیره سر روشنایی رو رشنایی رو لخیره
وده بچو لور وبا مور وچ ایت لای بار یا یا ندی کلی بار بار کلی ندی نو بار کیا وای دا بار راکه دام پورت کدرس نو دا غدی اجسب قدرت لجان بس کی کباب فخبی او کاکا زیر تو لار دی او همداستانو ملګری ور تو لار دی لخيره سره ما شکی چې سرنګه اخی او کباب چې کله پوخسي چې بس تا او دا چا خبر لا تو دی بالا بس فند کوي یار تو کومه سره وکړه را دا په دې کې داس دی هغه ورته پرته و دې ښه وا ماما دې ښه ازا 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 وار بس ملګرو لا غزايته لا خيره بلا مش خپل کور سراوي دا زير خانه ته بوتا اصل خير بسم الله الرحمن الرحيم انا ګرځم ملمانه سره راغلی دي ګرم سفر ګرم ملګری بس مشران کشران ځوانان ټول راغلی دي لخه دی د سرته په انګلیسي خبرو وکړه انګلیش نه وایي پښتو شو بسرخانه څنګه شه په خیر شه موږ مالته کې دغه ته ودر بسرخانه ته په شروع اسو د کار شروع کیا څنګه دی خوند څنګه دی خوندور دی ماما غلا شوروا نوش جان نوش جان کباب شور تک شیز ده هلو برادر کیسه یو الحمدلله یو شو خو به وخت په خیر دی خیر خیر ته ده په خیر غله کنداری شوروا اخره او کنداری شوروا اخره له خیر سره ان شاء الله تعالی نو بس نن له خیر سره دلته انوایت وم او پاتو سو ملما وم له خیر سره د جاکا اسلام اخاری له خیر سره نوش جان نوش جان اجاغه اجاغه کنداری شوروا اخره له خیر سره پاکستان څخه راغلی ملما مو دی او فاسو و دا ګرد جرمنی څخه راغل دی ابل جرمنی څخه راغل دی یوغه د جرمنی څخه راغل دی کاکا زوی ابل اجاکا د جرمنی څخه راغل دی دا جرمنی څخه راغل سومالیا څخه راغل جرمنی څخه شوی او دی تم راغله د هیخونو د کندهار دی هغه چې ابر کابل دروازه سره او اجما ما هم هم دی زایدي او فات ساجاکا سلام روغبر خو نوسته وکړه اون ګور ته جا دا جراولي ابو دبي کې سناس دی لا جراولي که زما خوشاله غواړم زمر سره د ټولو یاران سره کاول حالت زما یو ملګری او سر اخلاص داسې ویډیوګان چې کتلې په ډیر وخت یې خاطر غلم نو شد او بل دې بس خاص خر هغه شغې چې به ویل د دې نو څه فائدې نو چې شو څه فائدې چې پرېد او تو او تر اساس سرخانه واه او سرخانه واه دا ویني په تخبل هم ته جوړ کړو دې نه دا چې کوت اسلام یې باندې یو نو ګرځي جراله خپل مېلمانو پرې شو کتور دې ته دې کړ بس علامه بات لره علامه خوشاله را بسم الله وکي بسم الله وکي نفس خبري شنم ان شاء الله تعالی بس اس کول کار دي مول ګرو ټول په دوی باندې شروع کوي له خیر سره او پاتاسو دا شي شي څه خبره ستړي مو سه شي په خیره خیره خیراتي بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم شكر دي الحمد لله بس توتي نوش جانس ولا الأخير بسم الله الرحمن الرحيم ملقرو بخير أغلاس مش قلت هذا ملقرو سر مجلس وكر الأخير يو شاي ودا نار وبو يو بيري نمر نمو الأخير نوش جانك رح ممكلا چي هذا چا خبره دوډی نوش جانسی ا بارونه بیا څه کو اسې وګړې واه کو برګر زوبچ لرنی کی اعظم ته یو شایسته کپاس ته زو یا شایسته ګلدانی ده مثلا ګلام پکشي کی دي ګلخانه ده وګوري ماشاء الله هو ده هو ده دي اكسونه څه خبره هغه څه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه دا څنګه د ګلخانه بهترینه ده ماشاء الله اسنو بخیر ماشاء الله سړی دماغ پک خلاص یې ما چرالم څنګه ده شدا شایسته ده شاده سی دی ماشاء الله بخیر اول نمبر ډیر څنګه دا نه د کندهار بیا په چیرې د افغانستان ګلان سړی د باغ باغ کې په اصل نه وایم چې وافته نور پک شو ګرځي تا خو چاغي وایم چې وګرځي ضرور څه سم په ګلان کې وګرځي ضرور خدا چې اوس مو خپ مسل نوبات نه لري اه یاد خود ته ان شاء الله ما بات پیدا کی د وخت د دای گزش دای نه تو 100% څه یو تو مال دې ستا تا په چینل کې راولې چې دا یوټیوب د غدا سیو لاس پیسا د پورت وانه خو جدا په خپل جبه په خپل جبه په خپل جبه جدا یو وای خپل یو ادواله ته و په خپل جبه جدا یو وای سره خلاص چې افغانستان دغه سي زايدي کندهار دغه سي زوز بیا به تو نش مخ دويچ او دويچ سرویس افغانستان زاکته داسې هیڅ کې او ماشاءالله
شستاگل خانه ده منور ده دغه اغا صاحب تاول څنګه کار دی ما ول داس دی تو ګر دی و درخته ده و دغه یو یو قسم ګوله کړی دی دای بل قسم ګول کړی دی دای بل قسم ګول کړی دی دی خو تو ګر دی بل قسم ګوله کړی درخته و درخته ده درخته و درخته او دا بیا بل قسم دی تو ګر دی بل قسم دی سبحان الله دا نو اغه د چاخه قدرت لا جان ماشاءالله قدرت لا جان دا راتو چې مثلا دا څنګه دی و درخته شل رقم ګول زیدي سلو رنگ پنځه رنگ په ون سوي دی کارګر په پیوان کې دی ګر د کارګر په پیوان کې دی درخته و ده درخته و ده یعنی چې ار ګول رو پیوان کې بالا کی یا دغه ذات څه بي دغه ذات څه تو کې بنو کوي دا شي شایسته ګل خانه ده شاری څنګه سوله دا تاوزان دی تاوزان دی تاوزان مشړی دی دغه لور دانی څنګه دانی کپاس ترالو کپاس کپاس دا مازه د کوتور کپاسان کوتور کپاسان دا کپټری دی ټول کوتری دا بلک جک زیا بلک تور بلک تور بلک هادي قربانة ولك هادي عاوز لا قرب باردي دا ګر دا ودا غدرک بس دا چی بار دی بس سیب دی سیب دی انا شستا باغ دی دا که شنو شپنه وای ورځ وای به نو خند کوي له خیره وګوري دا اینو مینه کی دا غس زای دی ماشاءالله اټ کوم خبر دا اوز دی لمبی دو اوز دی والله پام په بلد ورور د ورځ بیا نو جلا خوان غرمه د خبر راسو د خیر ان شاء الله بندار شم چې دسي اوس بم دکی اوس بم دکی هر نو شسات متیږي والله خیر ان شاء الله مش د شپه د شپې د شپه د شپې به جلا خوان کی ورور شیا سیب جی سیب جی انګور جی انار جی شفتالو جی لاګل شان کر کښې مو ملست دا درې کال مخکې چینو هیڅ چینو درې درېم کال مخکې دا درې کال درېم کال کې دا ګرځاین والا خورا د طبیعت ښکلا څخه خوندور ځای دی دا شایسته دی کاکا زو څخه ته کتل اخره شستا شي دي اګم جار اته نه رجړ کړ دي وا څوک سره ټوبي سره هغه مدي ورته لري شیر څه ته ټول دي تسمیش مالا تا دا نه بیا څه غوړي نه یا نه دا یو بوتي درنه زره ایرو دی دا یو بوتي دا چې دی بنګ دی
دوم په دا ګر باخ کې دا بنګ خوش سوی که څه واخ الله زره دی الله زره ماشي شايسته هاي راجع دولا فارد زاهي ماشي يا راجع ده دوري جود بوي ماي جود بوي كم اون میتوگان آر شیستا او گورا زرکی ابن رو زرکی ولی دیجی ساب کدائی کم کابل رو زرکی داغا دی بازار که سپینی زرکی پلا داغا ماشاءاللہ سپینی مام درسو ناکی شیستا تو بیاد تشکولا زایدی خاص مرغان شایستا کپاس خیر چه کشه سو گوری ملگرو دا کندهار دی بس وست کندهار دی ماشاءالله ویلی که دی ملگرو کور دی دملګر دملګر باغ دی د شوخي او پاسو تا شوخي کول څنګه یا خو شوخي نه کوي سلام وکړه سلام سلام سره وکړه ما مې سره سلام وکړه هله سلام وکړه څنګه څنګه شایه هلو بنتي سلام وکړه سلام وکړه ګود بوي هله ګود بوي ګود بوي مايكل جاكسون تركي باسبورت كم زمره وصلت تركي باسبورت يا دي دي وبل يا ما داي وصل بزاد يا ولد يا زلطه من فيجو ودينا فيجو رام شاباس واي دا دبا بينك شبيتا زرو يرو فرسي دبا بينك سلويش متر كفاس اخواته اخواته بيتشيستا اخواته شمسلا اكتر لا شانسا هالي څنګه سو هغه صاحب ماشاءالله خوش سو اور صحیح بهترین دی او ماشاءالله مایکل دی مایکل ته ټول ورشه دی او شپته زری روبو بانک لري ټول فرندلی دی ټول ګردا هیڅ مت نه کیدا دی زموږ سره دی باندار کی هلو مایکل دا به بار پک ثانک یو چې دا تر تر ته مو مایکل مایکل دا سلام وکړه سلام وکړه سلام وکړه سلام وکړه سلام خبره په واپن سجی کی مایکل Good boy. Nah, that's it.
ولا دا نو شد طبيعت شکل از عادي او د سړي دماغ رم طبيعت مو ولا دلته سم طبيعت په خدای برابر څه دي د ورځي راځي د ورځي راځي کی سړي طالب دکی باندې د ورځي شخن انشاء الله طالب الله برابر سره مې د خاصه او ځي مرتره نږدې و مشتره نږدې دي زم سره لا بس بقى لا شيء زايدي في خيمه ما هذا شيء خبره هذا شيء زايك ساتير هذه من كرو هذه زاي من المستيا وفاتسو من غير مسافر او هم داش انت ولان مولد الرسول او داش خبري دي الاخيره بس مش خلاص ساتير سو سات متير سو الاخير ان شاء الله هذا شيء زايدي ساتير جاكا ولا خوند اور زاین غرمه بم روا بس یو غرمه سره درنده ولان هو اتلا او بدکو خبرن شخن ولان شخن کی ولا غرمه و دلیت یرو نور لدی زای سخزو ان شاء الله تعالی من مستی اخلاص و الحمد لله زله خیر سره ان شاء الله لا خير سر ان شاء الله تعالى وزو لا لي لا خير نرزي الله تبا بيا ور وخي جدا باندي اجا کا زوبال على خير هذا جزا و اسين مش خرا ساتير ما شاء الله والله سات من تيرس يا زابل كان لا نو دا دم الجرو اينو من هذا اجي صاحب تبا بخشا كه صاحب تير سو ده خير در سر ان شاء الله دا جار كلا راه بس الله دي ابات لرا ده خير دروازه ما جو تمام ما سيد سيد مرزم اجا كه درزم مرزم الله خير ان شاء الله بخشا كه وا كه كازو بسم الله الرحمن الرحيم سلام عليكم نو ملګرو له خیره سره دا دغه مېلمستیا له ځای راوتلو د حاجي صاحب قدرت له جان نه کوره والله او عجبه د مرغان لپاره عجبه ښایسته ځای جوړ کړی کاکا سه کاکا زو ته خو د جرمني څخه راغله دنه کې دا رقم ځای دلی او دا څه نشته یا ډېر کم دی دا نشته نه بیخي خوندور ځای وو که شکل سره هغه د جرمني سره دمبر د شهر سره دمبر د شهر سره هغه دی اينه مين سره هغه دی خپل ملګرو نه واستل دي څه چې کوي خپل موټر کې دی او موږ نو بس چا خبر اوکې شادي وطن در شکر او ملګرو شادي هغه چا خبر چې شایسته وطن لرو او وطن کې به څوک په دغه څه ځای باندې نه خبر اوسل یو څوک دا فکر کوي چې مثلا خاص دغه څه د حسین لپاره ژوند یوازې په خارج کې خو نه هغه دا چا خبره مشته سبا چې د خپل وطن څخه دغه څه ځای جوړ کو چې خلک ورته د دغه څه جوړ ملک یا خارج لقب ورته ورکړي اوسل نو مشته په ملک هر څه باندې شتون لري خدای چې مثلا څوک خبر نه دی او پاتوس پاتوس اوکې افشوري کې له ځا خاطر دغه مل چوک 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 یې زه ما فیږي
ان شاء الله. رازانو تصا واك واك ها ام واك واك واسه کوم ودران ولاند سرج جاي موټر در کاټ رازاب شيده تاس پنجازه مرزي مرزي وخت مو شس خدا و سر خانه ابشير نمي ابشير دي ابشير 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 ان مشکل او نه بچ کو داش و سره ها د خطا سره واك واك يو گو تاشرن د جرمنی راغلی د امبورګ ته شار راغلی د جرمنی د امبورګ سره د امبورګ ته شار راغلی امبورګ ته فال صاحب شټاپ کړ رازی رازی نو دی دا چا خبره دوی نو شجان کړل وای موږ به تر کور ته د ستینې جدي ملګرو وای موږ به درغه ځای پرې څوک واک وک واک وک نو دا شدی څونه پاک ځای څونه شایسته وای شي ولا خو نو ورځي دا دی او هاي نو مين شت زايدي ډير خوندور زايدي نو بس دا څه خبر کندهاران د ټول یورپ د امریکا او د جز زاسلی راغلی دي او شش زايو نه رانیو دي دی روزیک امين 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 نه ما یانو پاورا ما یانو پاورا ول خیر او لار بند د کور لار بند ده نو دلته کار شروع دی ل خیره مشتس په پرو او غبل لار بند څه کو شه سې تاسو مرو درتلای شو که یاداس دا لارې سیده دلته دا کارونه شروع دي ملګرو د غسړک ویني تاسو دا جوړې دا دبليو دبليو نو په دې خاطر باندې ځای ځای ټپ ټپ دا ځای سره څکې رغیې جوړې نو ته لار ته بند کړې دا غسړک ما طرف ته څه ټپ ټپ هغه سره جوړې نو په دې خاطر باندې بیا به د ورځې ورځ ورته راسو له خیره ان شاء الله په اوس به دا ځای کې به د خیره ښه تفریح وکړو ښه به ساتو وکړو بله ورځ نو بیا د چا خبر زه کباب در پخوم د خیر په اوس ولې خوندور کباب در پخوم ان شاء الله ښه پاکه علاقه ښه امن ځای هو هم سپینه جامه ده ورو سپینه جامه ده کندهار شهر کې نو بیا ملګرو د عینو مینې ښارګوټي بیا ټاپمنټي کې همدغه دی دلته نو موږ راورسېدو له خیره سره کور ته کوم چې د کاکا د زوی کور دی دغه دی ماشاءالله هغه چې ملګري ولاړ دي زما نو في الحال راه ورسدو ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم رالس انا دا چا خبره وای دا دې درو باندې نه باز ما موټروم دا دې دې ولاړو نه نه ار څوک سره وته انده پوهه وایي کارانه باندې بده چې څوک دې دې الحمدلله او خیر بلاد زو ها مجه وخت اخو څنګه سو چې مونږ نه څنګه وو دو خو ویډیو لاته کړم مونږ سر نه ورخلاص کړی سر به مشتر اخلاص کړی اول همش باندې شه بغل کی شر کړو دا په دې خاطر باندې سر اخلاص چې نو دا چا خبره مېلما زوم البته تسم مل معنا واس ذا الت انوايت اون تس دلت انوايت واس ول چلا یا تانا په خیال مول د سر زونه خیر کاکا زمون مول ګری و مول ګرو الله دې ابات لري الله دې خوشحال لري بس دا وکړي نو پروگرام تر هم دې زایو کوم خبره سوي بخښنه زیاته زیاته غواړو الله مکامیاب لره الله خوشحال لره مینه پال شو لایک کمنټ او سبسکرایب کړئ السلام علیکم